شبي خدايا محبتك بعباستي شيطاني او نفساني هوا هواستي شبي خدايا محبتك بعباستي قدرمنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و اصلاحي بیان ته په دې هیله چې د پای تر ژبو راسره مل اوسئ. خدایا سره نهیي حب په مثل د غنګیو او مګاستئ شیطانی او نفسانی هوا هواستئ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدنكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا خوشالي د پاک ربنا غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د روجې فضائل او د روجې برکات. قدرمنو اوریدونکو، د روجې مبارکه میاشت شروع ده او د روجې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، او هغه وخت چې تیز باران وریږي مسلسل د هغه نه هر څه سی رابه کیږي او هر سیز د هغه نه ګټه اخلي او هر شی په دې باران باندې صفا کیږي او هغه په دې باندې وینځل کیږي. همدارنګه په دغه برکتناکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت سره هر مسلمان انسان سیرابه کیږي او د هغه ایده اخلي او د هغه ګناهونه په دې مبارکه میاشت کې صفا کیږي او وینځل کیږي. خو شرط دا دی چې په هغه صورت کې چې تیز باران مسلسل وریږي په هغه باندې هر شی سیرابه کیږي او صفا کیږي چې هغه لوښی سیده ایښی وي. نو که یو لوښی سیده نه وي ایښی بلکه هغه پړ مخې په ځمکه باندې پروت وي، نو که لس ورځې باران ووریږي د هغه لوښي منځ ته اوبه نه ورځي، دا خو لا پرېږده چې هغه دې سیرابه شي او هغه دې په دې باران باندې ووینځلی شي یا دې صفا شي. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې راوریږي، خود دین فایده هغه انسان وچته وي، هغه انسان ترې فایده اخلي چې هغه د خپل د زړه لوښی سیده کړی وي. یعنی د ورځې روژه نیسي او د شپې د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې مصروفه وي، نو دې د خپل د زړه لوښی سیده کړی د الله رحمت ته، د الله مغفرت ته. نو دا انسان به په دې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت د رحمت نه او د الله رب العزت د بښنې نه ګټه اخلي. الله رب العزت به دې ته بښنه کوي او په وروسته ورځو کې به الله دې ته د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. د روژې مبارکې میاشت هره شپه د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت د کسب کولو شپه ده چې په دې شپه کې انسان تراویح وکړي، ختمونو کې اشتراک وکړي، نفلي عبادات وکړي، الله رب العزت تسبیح او تقدیس بیان کړي. نو هر شپه د روژې مبارکې میاشتې د الله رب العزت د رحمت او د الله د مغفرت د کسب کولو شپه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، د روژهدار و د کیدل عبادت دي، د روژهدار خاموش اوسیدل تسبیح دي. د الله رب العزت څومره لوی رحمت دی چې روژه نیولو سره څومره وخت اوده کیږي دا وخت به هم په عبادت کې شمارل کیږي، او څومره وخت چې کار کوي او د فضول او د لغو خبرو نه ځان ساتي نو ستا خاموش پاتې کیدل به هم د سبحان الله ویلو برابر د ثواب په اعتبار سره لیکل کیږي. دا د الله ډیر لوی رحم
او د الله رب العزت ډیر لوی فضل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت دی چې د روژتي او د کیدل هم عبادت دی، د هغه خاموش اوسیدل هم عبادت دی. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د څلېرویشت ساعته شپه او ورځ چې تیریږي دا ټول عبادت جوړیږي، او روژتي چې په اخلاص او صداقت سره روژه نیولې وي هغه د الله رب العزت محبوب جوړیږي. اما هغه انسان چې د خپل د زړه لوښی نه وي سیده کړی، د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت او تقوا او د الله ویره نه وي پرته، نو هغه په دې میاشت کې هم چې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې ورېږي، هغه به په دې میاشت کې هم د الله د رحمت نه محرومه وي. لکه څنګه چې تاسو یو لوښی په تیز باران کې چپه کیدئ، نو د هغه منځ ته هیڅکله اوبه نه رسیږي، هغه پې نه صفا کیږي، هغه پې نه وینځل کیږي. نو همدارنګه چا چې د روژې په مبارکه میاشت کې د خپل زړه د الله طرف ته نوی متوجه کړی، خپل ځان د الله په عبادت او طاعت باندې نوی مشغوله کړی، نو د هغه د زړه لوښی چپه دی، کله هم هغه ته د الله رحمت او د الله بخښنه نه رسیږي. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل زړونه الله طرف ته متوجه کړو، په خپل زړونو کې د الله ویرې ته ځای ورکړو، او د روژې مبارکه میاشت د الله په طاعت او د الله په عبادت باندې تیره کړو، تر څو زموږ ګناهونه الله صفا کړي، الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله رب العزت موږ د خپلو خاصو بندگانو کې حساب او شمار کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به د روژهدارو خلکو لپاره د قیامت په ورځ د عرش لاندې دسترخان خور کړی وي، او دا کسان به د آخرت په ورځ د الله رب العزت د عرش لاندې په دې دسترخان باندې ناست وي، او دوی به خوراک کوي، او نور خلک به په دغه ورځ د الله رب العزت په حساب کې راګیر وي. په دې باندې به خلک تعجب کوي چې دا څنګه خلک دي چې دوی خوراک کوي او موږ تر اوسه پورې په حساب کتاب کې مصروف یو. نو دوی ته به جواب ورکول کیږي چې دوی به روژه نیوله او تاسو خلکو به روژه نه نیوله. نو الله رب العزت دوی ته دومره عزت او دومره شوکت ورکړی چې حساب کتاب پرې هم نشته، او په هغه ورځ د الله رب العزت میلمانه دی، او د عرش لاندې دوی ته دسترخان خور دی، او د الله د نعمتونه استفاده کوي. دوی د الله لپاره په دنیا کې لږ وخت او معمولی وخت لپاره ځان د خوراک او څکاک او د نفساني خواهشاتو نه ساتلی و. نن د الله رب العزت له طرفه دوی ته دا بدله ورکول کیږي چې دوی شاهی میلمانه دي، د دنیا شپه او ورځ څلېرویشت ساعته وي، او په دې کې صرف سبا صادق راختو نه واخله تر لمر پریوتلو پورې خوراک څکاک پریښودل او وږی تږی اوسیدل، کم سړی چې دا معمولی شان ولږه او تنده برداشت کړي، الله رب العزت به هغه د قیامت په دغه اوږده او غټه ورځ د ولږې او تندې نه محفوظ وساتي. چې د دې ورځ په باره کې قرآن مجید کې ارشاد دی، فی یوم کان مقداره خمسین الف سنه، هسې ورځ چې د دې مقدار او اندازه به پنځوس زره کاله وي. نو الله رب العزت دی د روژې په مبارکه میاشت کې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، دا نه چې سر په خولې باندې موږ روژه نیولې وي، خوراک نه کوو، څکاک نه کوو، خو غیبت کوو، دروغ وایو، حرام ګورو او حرام اورو، نه، د خپل بدن ټول غړي روژه دار کړئ. په سترګو باندې حرام مګورئ، په غوږونو باندې حرام ماورئ، په ژبه باندې دروغ، غیبت او تهمت ټول پرېږدئ، تر څو چې زموږ روژه د الله رب العزت په دربار کې قبول او مقبول شي، او الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي او د خپل رحمت زموږ د حال شامل وګرځوي. خو قدر منو اوریدونکو، د دې ټولو فضیلتونو باوجود دا مه ګڼئ چې روژه د مونځ نه افضله او بهتره ده، بلکه دا خبره په شریعت کې فیصله شوې او منل شوې ده چې مونځ د روژې نه په هر حال کې افضل او غوره دی. د دې ټولو احادیثو مطلب دا دی
چې د روژې ډېر لوی ثواب دی. د دینه محروم کیدل پکار نه دی چې یو انسان د دې ثواب او د دې اجرونو نه ځان محرومه کړي. خو په دې پوه شئ چې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل او غوره دی. خو زموږ په ټولنه کې، زموږ په کلي او کور کې، په عام طور باندې خلک څومره اهتمام چې د روژې د مبارکې میاشت کوي، دومره اهتمام او دومره توجه د منځونو نه کوي. تاسو به لیدلی وي هغه کسان چې ټول کال د منځه رخصتي کړی وي، چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي بیا د روژې په مبارکه میاشت کې هم د منځه پابندي کوي. خو بعضې خلک بیا هم داسې بدبخته شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیسي خو بیا هم مونځ نه کوي. دا هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع. ډېر روژه داران داسې روژه داران دي چې هغوی دپاره د روژې نه کم اجر و ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږې وي، هغوی لپاره کم بدله نشته. نو څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې مونځ نه کوي دروغ نه پرېږدي، حرام کتل حرام اوریدل نه پرېږدي، نو د هغه مثال هم داسې دی چې ګیډه به وږې او تږې وي خو د الله د رحمت او د الله د اجر نه به هغه محروم وي. نو د روژې مبارکې میاشتې ډېر ثوابونه او ډېر فضائل دي. خو د دې دا مطلب نه دی چې روژه د مانځه نه غوره او افضله ده، بلکې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل دی. الله رب العزت دې موږ ته په روژه کې او غیر د روژې توفیق د عبادت راکړي، توفیق د نیکو اعمالو راکړي، او الله دې موږ په روژه کې او د روژې نه وروسته د مانځه پابند وګرځئ، ځکه مونځ په هر حالت کې د روژې نه غوره او افضل عبادت دی. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري، ملتیا مو وکړئ. چې تا ورکې هېڅ د خدایا سره نه وي، چې تا ورکې هېڅ د خدایا سره نه وي، حب په مثل د زنګیو او مګس دی، شیطانی او نفسانی هوا هواس دی، چې بې خدایا محبت کوي عباس دی، شیطانی او نفسانی هوا هواس دی. قدر من اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نو د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې مسلمان باید د الله رب العزت رحمت او د الله رب العزت مغفرت خپل کړي، چې الله پرې رحم وکړي او الله رب العزت د هغو ګناهونه معاف کړي. نو په ورځ کې د الله رب العزت د رحمتو کس کولو ذریعه هغه روژه نیول دي چې په ډېر اخلاص او صداقت سره انسان روژه ونیسي، د خوراک او څکاک همدارنګه د نفسانی خواهشاتو نه ځان وساتي، او د هغه مطلوب د هغه هدف د الله رب العزت رضا وي. زه مطمئنه یم چې په دې انسان به د الله رب العزت رحمت د باران په شان وریږي او الله به یې ګناهونه ورته معاف کوي. همدارنګه د روژې مبارکه میاشت شپه هم د الله رب العزت د رحمت د کسب کولو ذریعه ده چې په دې میاشت کې د شپې تاسو تراویح وکړئ، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړئ، نو بیا به هم د الله رب العزت رحمت په تاسو باندې وریږي، الله به تاسو ته بخښنه کوي او الله رب العزت به تاسو د خپل محبوب بنده جوړوي. خو په دې شرط چې ستاسو په زړه کې اخلاص، صداقت او د الله رب العزت ویره پرته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو انسان په قصره د روژې د مبارکې میاشتې یوه روژه په قصره وخوري، نو بیا هم د دې ثواب کله نشي حاصلولی اگر که ټول عمر دا روژه ونیسي. ځکه کم نورانیت او برکات او ثواب چې د رمضان په یوه روژه کې الله تا ته درکوي هغه دومره زیات ثواب دی که ټول عمر هم روژه ونیسي، بیا هم دومره ثواب او دومره نورانیت ځان ته نشي کسب کولی.
له بده مرغه نن موږ وینو چې ځینې خلک بیا هم د الله رب العزت ده الله رب العزت نه نه ویریږي د روجې په مبارکه میاشت کې چې هغه د الله د عبادت میاشت ده د الله د رحمت او د الله د مغفرت میاشت ده بیا هم په بدو په فسادو او په منکراتو باندې اخته دي نو داسې انسانان د الله د رحمت نه محرومه دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدبخته انسان او ازلی بدبخته انسان شقی انسان هغه دی چې هغه هم د روجې په مبارکه میاشت کې د الله د رحمت نه محروم پاتې شي او دې ته په دې میاشت کې هم بخښنه ونه شي نو څومره چې کولی شئ قدرمنو اوریدونکو د روجې په مبارکه میاشت کې صدقات کوئ نفلي عبادات کوئ ځکه الله رب العزت ستاسو یو نفلي عبادت په یو نفلي عبادت کې الله تاسو ته دومره ثواب درکوي لکه چې په نورو میاشتو او په نورو ورځو کې تاسو یو فرض کوئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت کې به د ټولو نه وړاندې د مونځ حساب کیږي الله رب العزت به فرشتو او ملائکو ته ووایي چې زما د بنده مونځ وګورئ دا نامکمل دی او که پوره او مکمل دی نو که د هغه مونځ پوره وي هغه به پوره لیکل کیږي او که د هغه مونځ ناقص وي نو څومره چې نقصان وي هغه به لیکل کیږي الله به بیا فرشتو ته ووایي چې تاسو وګورئ د سره څه نوافل شته او که نشته که د ده سره نوافل وي نو په هغې سره به د نوافلو تکمیل کیږي یعنی ستا نفلي عباداتو سره به الله ربالعزت هغه فرض منظور وکړئ چې ستا نقصان دی الله به هغه پوره کوي دغه شان به د زکات حساب کیږي اول به د فرض زکات حساب کیږي که په دې کې څه کمایي راشي نو په نفلي صدقاتو سره به الله ربالعزت د دې تکمیل کوي نو راشئ د روجې په مبارکه میاشت کې تراویح وکړئ نفلي عباداتو ته مخه کړئ صدقاتو ته مخه کړئ تر څو چې الله ربالعزت د آخرت په ورځ موږ په خپل رحمت کې راونغاړي او هغه تقصیرات چې موږ په فرضي عبادتونو کې شوي دي الله ربالعزت هغه په دې نفلي عباداتو سره موږ ته پوره کړي نو قدرمنو اوریدونکو د روجې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې انسان باید په دې کې کوشش وکړي چې د الله ربالعزت رحمت خپل کړي او خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي تر څو الله ربالعزت د دې ګناهونه معاف کړي او تل لپاره د نیکو اعمالو توفیق ورکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان المبارک لومبنۍ او اوله شپه شي نو د اسمان دروازې خلاصې شي او په دې دروازو کې یوه دروازه هم د رمضان آخره پورې نه بندیږي د روجې مبارکه میاشت په اوله شپه د اسمان ټولې دروازې خلاصیږي او تر څو چې د روجې مبارکه میاشت نه وي تیره شوې یوه دروازه هم نه بندیږي نو که یو مسلمان بنده د ورځې روجه ونیسي او د رمضان مبارکه میاشت په شپو کې د الله رب العزت عبادت وکړي منځونه وکړي الله رب العزت به هغه انسان ته د هر رکعت په بدله کې هغه د پاره دوه نیم زره نیکیانې لیکي د روجې په مبارکه میاشت کې که ته یو رکعت منځم کوې الله رب العزت به تا ته د یو رکعت په بدل کې دوه نیم زره نیکیانې لیکي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر رکعت په بدل کې به الله رب العزت هغه د پاره یو کور په جنت کې جوړوي او بیا چې کله روژهدار د رمضان د ړومبۍ ورځې روژه وساتي نو د هغه تیر شوي رمضان نه واخله تر اوسه پورې ټول ګناهونه الله د هغه بخښي خو د هر څه نه مهم اخلاص غوره دی چې په زړه کې اخلاص ته ځای ورکړو د الله ویرې ته ځای ورکړو بیا به عبادات الله ربالعزت په خپل دربار کې قبولوي په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا و زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم پاتې ژوند م نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسهبنادمحبتفردنیاوي محب ندی خود غرزه بل هواش دی
شیطان یو نفسانی هوا هوا سلی چی بی خدایا محبت کامی عباس دی شیطان یو نفسانی هوا هوا سلی پا دنیا ما تلزرائی مسلمانا پا دنیا ما تلزرائی مسلمانا هر مومن لار دنیا لکا کپاس دی شیطان یاو نفسانی هوا هوا سدی چی بی خدایا محبت کامی عباس دی شیطان یاو نفسانی هوا هوا سدی